د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په افغانستان کې د ترهګرۍ په اکله د منځنۍ آسیا هېوادونه اندېښنه. د تاجکستان ولسمشر ویلي له پولو سره خپل پوځي ځواک ډېروي. موږ په تیرو دوه کلونو کې د افغانستان په لوري 1590 پوستې رامنځته کړې چې دا هم بسنه نه کوي. په افغانستان کې د وضعیت په اکله د نړیوالو بنسټونو خبرداری. افغانستان د بېوزله هېوادونو په لیکه کې 109 ځای خپل کړی. د ناټو او روسیې ترمنځ د نښتو له امله د اندېښنو ډېرښت پوتین لویدیځ ته په خبرداری سره ویلي د ناټو او روسیې سرتیرو مخامخ کول به احمقانه کار وي. د ناټو او روسیې سرتیرو ترمنځ نښته به ډېره ګواښونکې وي چې نړیوال ناورین به رامنځته کړي. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن تلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردګ. د قزاقستان په پلازمینه استانه کې د سیکا غونډې په دوهمه ورځ په هېواد کې د ترهګریزو ډلو د فعالیت په هکله اندېښنه ښودل شوې. د تاجکستان ولسمشر په دې اندېښنې سره ویلي دوی له افغانستان سره ګډې پولې ته نږدې د خپلو امنیتي پوستو شمېره لوړوي. د روسیې ولسمشر هم ویلي دوی به د اړتیا له مخې له افغان واکمنانو سره اړیکې ساتي، خو افغان لوري ویلي هیڅ ترهګریزې ډلې په افغانستان کې فزیکي شتون نه لري او ګواښونه جدي نه دي. د قزاقستان په پلازمینه استانه کې د سیکا ناستې دوهمه ورځ او د افغانستان په هکله بحث. افغانستان د دې غونډې د بحث یوه برخه و. د روسیې او تاجکستان ولسمشرانو په دې ناسته کې له افغانستانه د منځني ختیځ هېوادونو په لور د شونې ترهګرۍ په هکله اندېښنه ښودلې او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ویلي دوی به له افغان واکمنانو سره د اړتیا له مخې اړیکې ولري او باید په افغانستان کې له کورنۍ جګړې مخنیوی وشي. د ویلي ټول په دې پوهېږي چې طالبانو د بهرنیو استخباراتو له لوري په رامنځته شویو بهرنیو ترهګرو سترګې پټې کړې دي. د هغه ترهګرو پر وړاندې کوم چې د افغانستان په شمال کې ځای پر ځای دي، د جهادیانو بې پولې اړیکې یو ګواښ دی. نو له دې مخې له افغان واکمنانو سره کار کولو ته اړتیا ده. د اندېښنې په داس حال کې دي چې څه موده وړاندې د افغانستان دوه ګاونډي هېوادونه له افغان خاورې د توغندیو د بریدونو موخه وګرځول شول. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان هم له افغانستان د شونو ګواښونو په هکله اندېښنه ښودلې. ویلي دي هېواد یې له افغانستان سره ګډې پولې ته نږدې د امنیتي پوستو شمېره لوړوي. بنابر دې ویلي له خبرداریو سره د افغانستان او تاجکستان ترمنځ د ګډې پولې شاوخوا ته وضعیت پیچلی دی او ګواښونه هم تر 60% لوړ شوي دي. موږ هڅه کړې تر څو پولې پیاوړې کړو او په پوله کې بنسټیز ګامونه پورته کړو. موږ په تیرو دوه کلونو کې د افغانستان په لوري 1590 پوستې رامنځته کړې چې دا هم بسنه نه کوي. رد کرده خو د افغان لوري ځواب هماغه پخوانی دی. وایي په افغانستان کې هیڅ بله ډله فزیکي شتون نه لري او افغان لوری به هیچ چا ته د هیچ چا پر وړاندې له افغان خاورې د کار اخیستلو اجازه ورنه کړي. جمهوریت اسلامي بر تمام قلمرو کشور حاکمیت خود را داره و هیچ کدام گروه و یا کدام تحرکی که وجود فیزیکی و مرئی داشته باشه و نقطه ثابت داشته باشه و امنیت دیگران را از خاک ما اخلال نمایه وجود نداره. د افغان واکمنانو له ډار سره د شانګهای یو شمېر غړیو هېوادونو د سیمه ییزې ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په تړاو په نوي ډهلي کې یوه هوکړه لاسلیک کړې ده. د هند ملي امنیت سلاکار مرسیال ویلي دا هوکړه د هغه ترهګرو پر وړاندې لاسلیک شوې کوم چې په افغانستان کې فعالیت لري. تشویق حکومت طالبان برای مبارزه علیه تروریسم جهت امنیت کشورهای منطقه و آسیای مرکزی مهم خوانده می شود. دا په داس حال کې ده چې په دې وروستیو کې د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي د دوی د نوې تګلارې له مخې به افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په ځاله بدل نه شي. په دې هکله لنډ باس کې راسره مل دی د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی قریب رحمان شهاب. شهاب صاحب سلامونه مو ومنئ، ستړي مه شئ.
سلامونه تاسو او ټول لیدونکو ته. وعلیکم السلام شعب صاحب. د روسیا او تاجکستان ولسمشرانو په افغانستان کې د ترهګری زوډلو پاک لاندې ښنه خودلې ده، دا اندېښنه څومره د اندېښنې وړ یا جدي ده؟ له هغې ورځې چې په افغانستان باندې طالبان واکمن شوي، معمولا منځنۍ اسیا هېوادونه او روسان د افغانستان د ناامنۍ په اړه باندې خپلې اندېښنې څرګندوي. بله، ولې په وروستیو کې دا چې دوی پر له یو لوري د طالبان په رسمیت پېژني، نه له هغوی سره معامله کوي او نه هم نوره راشه درشه ورسره لري، دغه څرګندونې یو ډول د هغه نړیوال رقابت نتیجه ده چې روسان او امریکان یې په خپلو کې سره لري. په دې سره پوتین او د هغه ملاتړې هېوادونه غواړي چې وښيي افغانستان یو ځل بیا امریکا ته خپلو وتلو وروسته د نامنۍ په لور روان کړی یو ګواکې دا نامنۍ دوی ته متوجه ده. یعنې د افغانستان سره کوي. بله شعب صاحب، حکومت هم تل ویلي دي چې په افغانستان کې ترهګریزې ډلې نشته، خو بیا هم لیدل کېږي چې کله په جوماتونو، کله د زده کړو په مرکزونو، کله د لوبو په لوبغالو باندې بریدونه ترسره کېږي. که چیرې د حکومت خبره ومنو چې دلته ترهګریزې ډلې نشته، دغه بریدونه بیا د چا د لوري ترسره کېږي؟ ښه، حکومت خو یو خبره کوي او یو ادعا لري، ولې په عمل کې دا داسې نه ده. افغانستان کې اوس هم ترهګري ډلې حضور لري، هغوی فعالیت لري او که مخه یې ونیول شي هغوی د انسجام په حال کې دي، او د افغانستان حکومت او د افغانستان راتلونکي ته خطرات متوجه کولی شي. د دې تر څنګ نړۍ یوازې په دې قناعت نه کوي چې موږ ووایو چې افغانستان چا ته خطر نه دی او افغانستان خوندي دی. هغوی عملي ګامونه غواړي، هغوی ډېر نور موارد شته چې په نړیوالو اړیکو او په دې نړۍ په استخباراتي مسایلو کې له هغې څخه استفاده کېږي، فرمولونه شته د هغې ګټه واخیستل شي، د هغې پر اساس باندې نړۍ ته قناعت ورکړل شي. یوازې د یو شعار ورکول د هېچا د قناعت سبب نه کېږي. بله خبره دا ده چې هغه څه چې د افغانستان د امنیت او د ثبات سره مرسته کولی شي، هغه د خلکو مرسته ده. یعنې که خلک مرسته ونه کړي، فکر نه کوم چې هېڅ نظام د باثباته پاتې شي او هغه ډېر زیات قوي وي. نو په کار دا ده چې د خلکو اعتماد جذب شي، تر څو په ولس کې ترهګرو ډلو ته د ریښې پیدا کولو چانس پیدا نه شي. اوس چې په هرات، کابل، ننګرهار او بل څه کې یو ډله یو څوک یو برید کوي، د هغې معنا دا ده چې هغه خو له یو ځایه راغلی، هغه خو له یو ځایه تجهیز شوی، هغه خو په یو ځای کې اوسېدلی. نو که دغه فرصتونه د هغو ډلو لپاره مساعد نه وي، له شک پرته چې هغوی فعالیت نه شي کولی، نو په کار دا ده چې تر ټولو ډېر تمرکز د خلکو په جلب و جذب باندې وشي، د خلکو په باور باندې وشي او خلکو ته په خدماتو باندې وشي. نه دا چې یوازې خپلې خبرې ته سړی شلوي او ووایي چې زه همېشه په حق یم، داسې هم نشي کېدلی. شعب صاحب، تر اوسه پورې حکومت په دغو برخه کې د ولس او د دولت ترمنځ د واټن په لرې کولو کې یعنې څومره بریالی و، که نه و نیمګړتیاوې په څه شي کې وې؟ ښه، طالبانو یو ډېر ښه چانس پیدا کړ په تاریخي لحاظ باندې چې دویم ځل واک ته ورسېدل، او دا د دوی لپاره یو ډېر غټ فرصت و چې هغه تېرې تېروتنې جبران کړې وای او جبران یې کړي او ثابته کړي چې دوی د حکومت ولۍ او د ماډرنې حکومت ولۍ په ځانګړي ډول هم وړتیا لري او هم دا کار کولی شي. ځینې کسان یې اراده لري، ځینې نهادونه یې هم اراده لري چې د افغانستان د پرمختګ لپاره اړین ګامونه واخلي، ولې په مجموع کې د دوی د لیډرشپ ځینې کړۍ داسې ګامونه اخلي د دې پر ځای چې د ولس هغه اعتماد راجذب کړي، ولس له ځانه لرې کوي. د خلکو شخصي مسایلو کې لاسوهنه، د خلکو نظریاتو ته نه درناوی، د نجونو تعلیم په پوهنتونونو په دې کې لاسوهنه. مثلا دا اوس عملا ما ور مورد یو چا یو مثال کتلو، د یو کس شخصي ټلیفون پرته له کوم دلیله، پرته د محکمې له حکم نه، د سړک پر سر کتل کېږي، چې کېږي او د هغه ټوله ډیټا کتل کېږي. دغسې مسایل که ډېر کوچني هم وي، دا مرسته نه کوي چې د خلکو اعتماد راجذب شي. نو ځکه زه وایم چې د
طالبانو ځینې نهادونه کار کوي او غواړي چې په افغانستان کې حکومت ولي وکړي، ولې ځینې نور اشخاص چې دا د اشخاصو په کچه دي داخله هغوی یو بشپړ تحلیل نه لري یا د بل چا تحلیل ته غوږ نه نیسي. هغوی یوازې دا فکر کوي چې ښه موږ بریا خپله کړې او یو بل قدرت مو مات کړی او ناټو مو ماته کړې، په دغه خیال باندې دوی روان دي او فکر کوي چې هر څه له همدغې زاویې دوی کولی شي او اصل د قضیې داسې نه دی. هغه ګرانتیز یا ځمکني حقایق چې د افغانستان په ټولنه کې موجود دي دا باید ومنل شي. د معاصرې دنیا د حکومتولۍ نورمونه او سیستمونه باید ومنل شي. د افغانستان لپاره باید د قوانینو یو مجموعه موجوده وي چې یو حکومتولي د کوم قانون او چوکاټ پر اساس باندې کېږي، حسابدهي شفافه وي چې ښه زه حکومتولي کوم، دغه مې عوایدم په دغه لاره مې ولګول. یوازې دغه ادعا وي چې ښه ما دونه پیسې را وګټلې نورو مې راخپلې کړې، دا خو حسابدهي نه ده. نو ډېر زیات نور نورمونه او معیارونه شته چې هغې ته باید جدي پام وشي او هغه نهادونه چې د حکومتولۍ اراده لري او کار کوي هغه باید تقویه شي، د هغوی سره باید مرسته وشي، هغوی باید په ولس کې لا زیاتې له ښاغلي شواب څخه په مننه د خبرونو دوام. د حکومت ویان زبی الله مجاهد په ترکیه کې د نړیوالو عالمانو په غونډه کې ویلي نړیوال باید د افغانستان نوی حکومت په رسمیت وپیژني، د افغانستان کنګل شوې شتمني باید خوشې کړل شي او باید د بندیزونو ته د پای ټکی کېښودل شي. له دې سره دوی په دې غونډه کې ویلي له شپږم ټولګي پورته د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو پرانستل حتمي دي. افغانستان یو ځل بیا یو ویشتو بېوزلو هیوادونو په قطار کې یو سل نه هم ځای خپل کړی دی. دا رپورټ د لوږې نړیوالې څانګې له لورې خپور شوی ویل شوی. افغانستان له هغه بدترینه هیوادونو څخه یو دی چې اوسیدونکي له خوړو له بد وضعیت سره مخ دي. له دې سره د سره صلیب نړیوالې کمیټې هم د افغانستان وضعیت ناوړی ښودلی، له نړیوالې ټولنې غوښتي تر څو دا هیواد هیر نه کړي. افغانستان له لوږې سره مخ هیباد دی چې د نړیوالو په اند وضعیت یې نږدې وروستۍ کچې ته د رسېدو په حال کې دی. د لوږې نړیوالې څانګې له لورې د ورکړل شویو معلوماتو له مخې افغانستان د نړۍ یو سل یوویشتو بېوزله هیوادونو په قطار کې یو سل نهم ځای خپل کړی دی. په دې رپورټ کې ویل شوي افغانستان یو له هغه هیوادونو څخه دی چې اوسیدونکي بشپړو خوړو ته لاسرسی نه لري. وچکالی، سیاسی او اقتصادی بیاندولی په هیواد کې د بیوزلۍ لاملونه ښودل شوي. نگرانی جدی هست، ولی اونی که نگرانی رو برطرف میکنه احساس مسئولیت و راهکارهایی برای رفع نگرانی هاست. این جامعه جهانی که نگران است، در اختیار اونها ثروت هست، پول هست، امکانات هست، مکانیسم هست، میتونه به کمک مردم افغانستان بیاید. هیوادوال بیا وزګاری په ټولنه کې د لوږې او بېوزلۍ اصلي لامل بولي. وایي د وروستي بدلون له امله یې بوختیا له لاسه ورکړې او له ډېریو ستونزو سره مخ شوي دي. باید که یک زمینه کاری را فراهم کنه تا مردم از این مشکلات، از این گرفتاری ها، از این مثلا بیکاری ها نجات پیدا کنه، خصوصا در زمستان که مصارف بالا مره، هزینه سوخت و اینا زمیمه میشه. له دې سره د سره صلیب نړیوالې کمیټې هم په دې وروستیو کې د افغانستان وضعیت د اندېښنې وړ ښودلی. ویلې دي که چیرې افغانان هیر کړل شي وضعیت به له دې هم بدتره شي. د دې ادارې په وینا په هیواد کې له بدلون سره په لسګونه زره کسانو خپلې دندې له لاسه ورکړې دي. د دې مسلې پخلی د اقتصاد وزارت چارواکو هم کړی. تا یک سال آخر ما سعی نمودیم تا چون با آمدن تغییر نظام خدمت شما عرض کردیم که یک تعداد از پروژه انکشافی که قبلا در اینجا از طریق دونرهای مختلف تمویل میشد به یک بارگی تمام پروژه متوقف شد و این هم سبب شد تا یک تعداد از مردم هم مصرفیت و کار مقطعی یا دائمی خود از دست بدن. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي د بوختیا نشتون له امله ټولنه د ورځې په تیریدو سره د بېوزلۍ په لور روانه وي. مسائل اقتصادی با دیگر مسائل و عوامل اجتماعی را رابطه نزدیک داره، مثلا با سیاست. اگر حکومت سرپرست مسائل سیاسی خود با جهان حل نکنه، مشروعیت داخلی و بعد مشروعیت بین‌المللی پیدا نکنه، خب بدون شک به جامعه جهانی ما را به فراموشی مطلق می‌سپاره.
له دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو آسیا څانګې پرمختیایي ادارې په یوه رپورټ کې ویلي وو چې له 95 تر 90 سلنې افغانان د بېوزلۍ کرښې لاندې ژوند کوي. په کابل کې د خدیجه کبرا په علمیه حوزه کې د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم له زوکړې او د اخوت له اونۍ نمانځنه وشوه. په دې مراسمو کې د آن حضرت علمي، سیاسي او ټولنیز سیرت په اړه د بحث تر څنګ ویناوال وویل، نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم په خپل الهي علم سره جهل، ناپوهي او تفرقې له منځه یوړه او مسلمه امت یې د یووالي لور ته راوباله. یو بل زیری ورکو زنګل کې ونو بوټو د نور او رحمت د علم او اخلاق او راوړونکي پیغمبر حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم له زوکړین منځنه. دلته د خدیجه کبرا سلام الله علیها په علمی حوزه کې هم له دې نیکمرغي ورځین منځنه وشوه. ویناوالو د حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم علمی سیرت او اخلاقي ښېګڼو ته پنغوتې سره وویل، د علم له لارې له ناپوهۍ او خرافاتو سره مبارزه وکړه او د صادق آل محمد په څیر خپل مسیح د انسانانو لارښوونې لپاره پرېښود چې خلکو ته د خیر او خدمت جوګه وګرځي. از نورهایی که به ما بخشید و به ما یاد داد حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این بود که طریقت زندگی را آموخت. حال در طریقت یعنی چی؟ میفهمن که اسوتون حسنه، یعنی الگو هست در جهات مختلف، در ابعاد مختلف. یکی از این بعدها و یکی از بعدهای مهم اخوت و وحدت بود. په دې مراسمو کې د یو شمیر اهل سنت او اهل تشیع دینی مدرسو استادان د مسلمانانو ترمنځ پر اخوت او یووالي په ټینګار سره وایي، د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم ټول بشریت په ځانګړې توګه میرمنو ته رحمت و چې په اسلام کې ښځو ته ځانګړی مقام ورکړ. پیغمبر بزرگوار ما رحمت بود به تمام عالمیان و خصوصا رحمت بزرگ بر ما و شما جامعه زن قرار گرفت. اون بزرگوار بود که با پیام رسالتی که از طرف خداوند بزرگ آورد و ما زنها را از زنده بگور کردن نجات داد. اولین حدیث میگه مؤمن برادر مؤمن است، چشم و راهنمای او است، نسبت به او خیانت و ستم و غشی روا ندارد و با او خلف وعده نکند. پس خدا نکنه که ما نسبت به هم و یا مذاهب نسبت به هم این حس برادری در بینشون وجود نداشته باشه و نسبت به هم دیگه خلف وعده و ستم و خیانت روا داشته باشن. هر کال په اسلامي هیوادونو په ځانګړې توګه په افغانستان کې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم او د اخوت له اونۍ نمانځنه کیږي تر څو ټول مسلمانان هغه حضرت ځان ته الګو وګرځوي او د هغه د اخلاقي او ټولنیزو ښېګڼو په الګو اخیستنې د اسلامي مذهبونو نږدېوالي لپاره هڅه وکړي. لدی سره د ایران په پلازمینه تهران کې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم او د حضرت امام جعفر صادق لکلیزون منځنه وشوه. په دې مراسمو کې ډیری اهل سنت افغان کډوالو ګډون کړی وو او دوی په افغانستان کې پر اسلامي اخوت ټینګار کاوه. د ایران په پلازمینه تهران کې د اهل سنت ټولنې له لوري د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم له مبارک زوکړې نمانځنه. مناسبت امروز که هست مناسبت میلاد حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و هفته وحدت و اخوت و برادری که از طرف جامعه اهل سنت مقیم فرحزاد برگزار شده و مراسم ختمی که 216 تا قرآن ختم شده، خوانده شده و الان ختم میشه و غذای نظری هم به نظر گرفته شده که از طرف خیرین محترم فرزاد و دیگه برادرای اهل سنت جمع‌آوری شده. ده غونډې ګډونوالو د حضرت اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک میلاد د حسین او خوکی العامل او د لوی څښتن تعالی څخه د بشریت لپاره بی ساری ډالۍ ښودلې. دوی په داسې ورځو کې پر اسلامي اخوه ټینګار کوي. جهاد و عالم کائنات هیچ
د غونډې ګډونوالو اسلامي اخوت او ورلګلوي د نننۍ ټولنې اړتیا د خدای جل اعلی شانهو د رضا ترلاسه کولو او د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د خوښۍ ترلاسه کول خودلی ده. اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. در جامعه اسلامی، در کشور کشورهای اسلامی هیچ مرز و بومی وجود ندارد، هیچ لباسی، هیچ رنگی اسلام نمیشناسد. شیعه و سنی برادر یکدیگرند از نظر قرآن عظیم. دیدیم ثمره ازر، دیدیم ثمره امین، در واقع هم برادران شیعه بودن، هم علت سنون بودن، برادروار با هم زندگی کردن و هیچ مشکلی به وجود نیامده و اگر مشکلی هم بوده عیاناً با اخوت و برادری با تفاهم کنار آمدن و اون مشکل مرفوع کردن. در مراسم دی نت ویلو چی دی حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم او دی حضرت امام جعفر صادق رضی الله تعالی عنه اروندو تر سره شوی او په ترس کې د اسلامي اخوت رامنځته کېدو په دعا سره پای ته ورسېدل. له هیواد بهر د روسیې ولسمشر د دوی سرتیرو سره د ناټو د سرتیرو مخامخ کولو په تړاو خبرداری ورکړی ویلی دی. دا ډول ګام پورته کول به احمقانه وي او د نړیوال ناورین د رامنځته کېدو لامل بشي. د روسیې پوځ د له منځه وړلو په تړاو د اروپایي ټولنې له خبرداري وروسته د روسیې ملي امنیت سلاحکار ویلي لویدیځوال جګړه د نړۍ آخر زمان اټومي وسلې تر کچې پر مخ بیایي. د اوکراین په بیلابیلو ښارونو د روسیې له لوري د توغندیو د بریدونو ډیرښت. دا بریدونه تر اوسه د کرچ پله د چاودنې په غبرګون روان دي. له دې بریدونو سره په لویدیځ کې بیا ځینې په دې اند دي چې د روسیې ځیرک توغندي د پای ته رسېدو په حال کې دي، خو روسیې بیا څه نه دي ویلي. د قزاقستان په ناسه کې پوتین ویلي اوس مهال پر اوکراین ډیر برید ته اړتیا نه لیدل کېږي. د ویلي اوس مهال د پراخو بریدونو اړتیا نه لیدل کېږي او موږ د اوکراین د وی جوړولو پلان نه لرو، نور پلانونه لرو چې د پلي کېدو په حال کې دي. په تیرو اونیو کې روسیه د اوکراین له په زرګونه کیلومترو سیمو چاتاک ته اړ شوه. لویدیځ بیا دې ته په نغت سره د اټومي وسلې د کارولو په هکله خبرداری ورکړی دی. د اروپای ټولنې بهرني سیاست مشر یوه ورځ وړاندې خبرداری ورکړی و که چیرې پوتین د اوکراین په جګړه کې له اټومي وسلې کار واخلي، لویدیځ به د روسیې پوځ له منځه یوسي. د ویلي دا باید روښانه وي چې د اوکراین او امریکا ملګري هیوادونه او اروپای ټولنه لافې نه وهي. د اوکراین په جګړه کې له اټومي وسلې کار اخیستل به نه اټومي بلکې داسې ځواب ترلاسه کوي چې د روسیې پوځ به له منځه یوسي. د دې خبرداري پر وړاندې د روسیې ملي امنیت سلاحکار مرستیال ویلي لویدیځ د ځان لوی پیژندنې په ناروغۍ اخته شوی او نړۍ د آخر زمانې جګړې په لور بیایي. پوتین هم د قزاقستان په ناسته کې اوکراین ته د ناټو سرتیرو استولو او له روسي سرتیرو سره د مخامختیا په هکله خبرداری ورکړی دی. د ویلي د ناټو او روسي سرتیرو ترمنځ نښته به ډېره ګواښونکې وي چې نړیوال ناورین به رامنځته کړي. هیله مند یم هغه کسان چې په دې هکله خبرې کوي باید د دې ډول ناورین د مخنیوي لپاره له پوره هوش څخه کار واخلي. روسیا په اوکراین کې د خپل ځای ځایګي د ساتلو لپاره د هیواد ته 260,000 نور سرتیري استوي. پوتین ویلي دا بهیر به تر دوه اونیو بشپړ شي. د ستونزو له ډېرک سره ناټو د اټومي ازموینې پلان نیولی. دې تړون ویلي په اوسنیو حالاتو کې د دې ازموینې څخه تیریدل به د تیروتنې پیغام له ځان سره ولري. د لویدیځ دا پلان به پر اور د پټرولو شیندل وي. په نایجیریا کې د سیلابونو له امله له 1500 ډیر کسان مړه شوي. د دې هیواد په 28 ولایتونو کې سیلابونه راوتلي او 90,000 کورونه یې لاندې کړي دي. خلکو ویلي تر اوسه دا ډول ناورین نه و لیدلی. په دې وروستیو کې د نایجیریا 31 ایالتونه په پرله پسې توګه له اورښتونو سره مخ شوي دي. ډیری ځمکه او کورونه تر اوبو لاندې شوي. د رپورټونو له مخې د 90,000 په شاوخوا کې کورونه اوبو لاندې کړي چې له دې څخه 45,000 کورونه په بشپړه توګه له منځه تللي.
د ویلې دی بي د کېدو لپاره هیڅ هم نه لرو او پنډغالی لمیا شو ډاک دی، نه د پخلي لپاره توکي او نه هم د خوړو لپاره څه لرو. نایجیریایي چارواکو ویلي دا سیلابونه لکه چې د ډیرو ورښتونو له مخې راوتلي، د هغه ورښتونو له مخې چې د وړي له پایله پیل شوي. له دې سربیره د دې سیلابونو له امله 1.4 میلیونه کسان زیانمن شوي دي. د ویلي موږ ته د هغه څه په هکله چې پیښ شوي ډیر معلومات نه وو راکړل شوي او د ایستلو پلان مو هم نه درلود. د نایجیریا د یو رسمي چارواکي په وینا په وروستیو سیلابونو کې د مړینې شمېره له 1500 او د ټپیانو له 1546 کسانو اوښتې ده. د ویلي په وروستیو حالاتو کې د اوبو او هوا بدلون ستر رول لوبولی دی، ډېرې تودوخې ډېر زیان اړولی. له دې امله له لسیزو راهیسې خبرداری ورکول کېږي. په ورته حال کې ملګرو ملتونو ویلي په هیواد کې د وضعیت د بدتره کېدو په لور روان یو. د ترکیې ډبریزو سکرو په یوه کان کې د چاودنې له امله د 40 په شاوخوا کې کسان مړه شوي او 11 نور ټپیان دي. د دې هیواد چارواکو ویلي تر اوسه د یوه کارکوونکي برخلیک نه دی معلوم او کیدای شي د ځمکې لاندې بند پاتې وي. د رپورټونو له مخې د پیښې پر مهال په دې کان کې 110 کسان په دنده بوخت وو. د ترکیې د انرژۍ وزیر ویلي د لومړنیو معلوماتو له مخې دا چاودنه په کان کې د میټان غازو له امله رامنځته شوې. د اټکل له مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل شین 15.6، بامیان شین 15.1، جلال آباد شین 3.4، غزنی شین 9.6، کندهار شین 10.4. کندز شین 12، لشکرگاه شین 2.4، مزار شریف شین 2.4، نیلی شین 2.15، هرات شین 2.4. اسلام آباد شین 9.4، تهران شین 9.0، دوبای شین 15.4، دهلی شین 2.40، او مکه شین 8.6. په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. په افغانستان کې د ترهګرۍ په کله د منځنۍ آسیا هیوادونه اندېښنه. د تاجکستان ولسمشر ویلي له پولو سره خپل پوځي ځواک ډېروي. موږ په تیرو دوه کلونو کې د افغانستان په لوري 1590 پوستې رامنځته کړې چې دا هم بسنه نه کوي. په افغانستان کې د وضعیت په هکله د نړیوالو بنسټونو خبرداری. افغانستان د بېوزله هیوادونو په لیکه کې 109 ځای خپل کړی. د ناټو او روسیې ترمنځ د نښتو له امله د اندېښنو ډېرښت. پوتین لویدیځ څخه په خبرداری سره ویلي د ناټو او روسیې سرتېرو مخامخ کول به احمقانه ګام. د ناټو او روسیې سرتېرو ترمنځ نښته به ډېره ګواښونکې وي چې نړیوال ناورین به رامنځته کړي. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. پاتې شپه مو نیکمرغه.